بسم الله الرحمن الرحیم. د پی ایچ پی دویم کلاس ته ښه راغلاست درته وایو. دا چې په تیر درس کې موږ په پی ایچ پی باندې خبره وکړله او د پی ایچ پی په انټروډکشن باندې مو خبره وکړله، پی ایچ پی مو وپېژندله. اوس راځو موږ د زمپ انسټالیشن باندې یو څه نه څه بحث کوو. په تیر درس کې موږ وویل چې د پی ایچ پی یا د یو ویب سایټ ډاینامیک ویب سایټ جوړونې لپاره باید موږ د HTML CSS جاوا سکرپټ سرورر باید پی ایچ پی او مای سیکول ولرو. د پی ایچ پی او د مای سیکول کنیکشن یا د پی ایچ پی د کوډ کولو لپاره باید موږ څو شیان ځان سره ولرو. یو دا چې باید ویب براوزر وي، موږ سره باید یو ویب براوزر موجود وي، هغه که هر یو ویب براوزر وي. بل دا چې د موږ سره باید یو سرور موجود وي. بل دا چې باید پی ایچ پی موږ سره انسټال شوی وي. بل دا چې باید موږ سره مای سیکول انسټال شوی وي. براوزر خو د هر وینډوز د انسټالیشن سره سم هم راځي او دغه نه بغیر تاسې نور براوزر هم استفاده کولی شئ. او سرور چې ده د پی ایچ پی لپاره موږ اپاچ سرور کاروو. همدغه شان پی ایچ پی باید ډاونلوډ کړو. همدغه شان باید موږ مای سیکول د ډیټابیس لپاره انسټال کړو. خو د دې ټولو انسټالولو لپاره چې موږ ځان ته راځو، اول پی ایچ پی ډاونلوډوو بیا انسټالوو، همدغه شان مای سیکول ډاونلوډوو بیا انسټالوو، همدغه شان سرور اپاچ سرور موږ انسټالوو بیا ډاونلوډوو. د دې ټولو ځان ته کارونه چې هر یو ځان ته راواخلو، ډاونلوډ یې کړو او هغه انسټال کړو، دا لږ مشکله تمامېږي. د دې ټولو په ځای باندې یوازې موږ یو لیبراري چې د زمپ په نامه باندې ده دغه انسټالوو. زمپ څه شی ده؟ لومړی راځو موږ وایو چې لکه مخکې مو ویلې چې د پی ایچ پی د کوډ کولو لپاره درې شیان اړین دي. یو خو سرور براوزر ده، خیر دغه نه بغیر یو پی ایچ پی ډاونلوډول، بل مای سیکول، بل چې د اپاچ. دغه درې وړه شیان په زمپ کې شتون لري، یا ومپ یا زمپ، هر یو چې تاسو انسټالولی تاسو خپله خوښه ده. په ومپ یا زمپ کې دغه درې واړه شیان مثلا اس کیو ایل شته په دې کې، صحیح ده، او همدغه شان پی ایچ پی په دې کې شته، او همدغه شان په اپاچ یا سرور په دې کې شته. دغه یو لیبراري ده چې دغه ټول شیان په دې کې موجود وي، هغه که زمپ یا که ومپ. زمپ چې دا تاسو تشریح شوی دی دلته چې دا هم یو اوپن سورس کراس پلیټفارم ویب سرور سولوشن ده. یعنې زمپ چې ده دا چې یو اوپن سورس ده، لکه څرنګه کوم چې پی ایچ پی اوپن سورس او اپاچ اوپن سورس ده، دا زمپ هم اوپن سورس ده. یعنې بل زمپ چې ده په هر ډول پلیټفارم کې، مثلا که هغه وینډوز ده یا مثلا بل یو لینوکس ده یا یونیکس ده یا مک ده یا بل کوم اپریټینګ سیسټم ده، په هر یو کې موږ دغه نه استفاده کولی شو. ومپ چې ده، ومپ بیا یوازې موږ په وینډوز کې استفاده کولی شو، او زمپ نه بیا موږ په هر یو کې استفاده کولی شو. زمپ چې ده په دې کې څه موجود وي؟ عموما په زمپ کې عموما یو چې ده اپاچي موجوده ده، سرور ده، صحیح ده، اپاچي سرور په دې کې موجود ده. بل چې ده په دې کې مای سیکول ډیټابیس لپاره همدغه مای سیکول موجود ده. بل د کوډ کولو لپاره چې موږ هلته کوډ وکړو، موږ سره چې موجود وي؟ پی ایچ پی موجود وي. که چېرته تاسو ضرورت شو فیرل باندې هم کار وکړئ، فیرل پروګرامینګ لینګویج هم په همدغه زمپ کې شتون لري یا مشتمله ده. یعنې په دې زمپ لیبراري کې هم اپاچي موږ سره شتون لري، هم مای سیکول شتون لري، هم پی ایچ پی موږ سره شتون لري. همدغه شان فیرل هم په دې کې چې ده، که کوم وخت مو فیرل ژبه کاروله هم تاسې د زمپ نه استفاده کولی شئ. دا زمپ چې ده دا عموما د پی ایچ پی کوډ لپاره چې کله موږ پی ایچ پی کوډ په داسې ډول باندې، یعنې لوکلي ډول باندې موږ په خپل کمپیوټر کې په لوکل ډول باندې موږ چې کوو اکزیکیوټ کوو، یا موږ پی ایچ پی کوډ رن کوو په خپل کمپیوټر کې، یا همدغه سرور مو هم همدغه خپل کمپیوټر وي، موږ بیا د چی نه استفاده کوو. موږ ته دغه زمپ د دې سهولت پیدا کوي چې موږ په کمپیوټر خپل لوکل کمپیوټر کې ترې استفاده وکړو. نو د دې پی ایچ پی کوډ د رن کولو لپاره، تر څو دغه پی ایچ پی کوډ د خپل کمپیوټر کې رن شي، باید موږ لومړی چې ولرو زمپ انسټال کړو. خو مخکې له دې چې موږ زمپ انسټال کړو، باید لومړی موږ زمپ ډاونلوډ کړو. د زمپ د ډاونلوډ کولو لپاره تاسو باید په یاد ولرئ چې د تاسو اپریټینګ سیسټم یا وینډوز په کوم
بایټ باندې کار کوي، په 32 بایټ باندې کار کوي که 64 بایټ باندې کار کوي. هر بایټ باندې چې تاسو وینډوز یا اپریټینګ سیسټم ده همغه بایټ تاسې زمپ هم انسټال کړئ. نو د زمپ د ډاونلوډولو لپاره موږ راځو ګوګل کروم را خلاصو، ګوګل کروم یا بل کوم براوزر، او دلته ورته لیکو ساده ورته لیکو چې زمپ کوم بایټ وینډو لري، مثلا 32 بایټ پری ډاونلوډ دا ورته لیکیم، او که 64 بایټ وینډو لري نو بیا ورته ولیکه چې 64 بایټ پری ډاونلوډ. همدغه سرچ کې تاسو ته یو راخلاصیږي مختلف د سایټونو درته راخلاصیږي، او په هغه کې تاسې پری ډاونلوډ زم پیدا کړو، همغه ډاونلوډ کړئ. کله مو چې ډاونلوډ کړ ډېر په اسانۍ سره ډاونلوډېږي. کله چې ډاونلوډ شو موږ راځو د ډاونلوډ فولډر کې همدغه ومپ یا زمپ هر څه چې انسټال کړی وي دا ګورو. دا ګورئ موږ هم زمپ ډاونلوډ کړی ده او هم ومپ ډاونلوډ کړی ده، خو زمپ 32 بایټه موږ ډاونلوډ کړی ده. همدغه باندې ډبل کلیک کوو، اوپن کوئ، دا ایگزیکیوټ کیږي. کله چې ایگزیکیوټ شو موږ ته لیکي ویلکم ټو د زمپ سیټ اپ ویزټ، نو دلته موږ نیکسټ باندې کلیک کوو. هغه سهولتونه چې په زمپ کې شتون لري، په دغه لایبرري کې شتون لري، دغه ټول تاسو ته مشخص وي. مایسیکوال، فلیزیلا، اف ټي پي سرور ده مثلا، او همدغه شان میل سرور ده، ټومیکیټ ده، پی ایچ پي ده، فیرل ده، پی ایچ پي اډمین ده، ویب لازایر ده، او پک سنډ میل ده. دغه ټول شیان دا سهولتونه په زمپ کې شتون لري. همدغه ټول هر یو څه ته غواړئ چک یې کړه، کوم نه غواړئ ان چک یې کړه، خو موږ ټول دا غواړو، ضرورت پیدا کېږي ورته. د دې نه وروسته نیکسټ راځو. دلته به تاسې د دې لپاره چې وټاکئ یو هغه ډیسټینیشن، هغه فولډر ورته وټاکئ چې په کوم ځای کې دې انسټال شي. نو عموما همدغه خپله سی ډرایو راخیستې په سی ډرایو کې د همدغه هلته انسټالېږي. خو زه اوس ډیسټینیشن ځکه ورته بدلوم، دلته ما سره نه مني. اوس ګوره که زه انتخاب نه کړم نیکسټ یې کړمه، ما ته دلته بیا وارنینګ راکوي، ځکه چې ما مخکې نه مخکې یو وارې انسټال کړی ده په همدغه سی ډرایو کې. نو زه دغه د سی ډرایو کې ډیسټینیشن زه ورته بدلوم، راځم سی ډرایو کې یو بل نیو فولډر ورته جوړوم د نیو فولډر په نوم باندې، صحیح ده. او دا مې اوکې کړو. په نیو فولډر کې ما چک دغه مې نیکسټ کړ. د دې نه وروسته بیا دغه چک انچک دا ورته چک کوئ، او د دې نه وروسته نیکسټ یې کوئ. او کله مو چې نیکسټ کړ دلته اوس زمپ ځان تیاروي د انسټالیشن لپاره، تر څو زمپ انسټالیشن شروع شي. نیکسټ وهو، ځان تیار کړه او نیکسټ وهو. نیکسټ د وهلو سره ډایرکټ چی کېږي، انسټال شروع کېږي. دا انسټالینګ شروع شو، دا تقریبا 100% همدغه کرښه یا دغه لاین چې ده تر دې ځای پورې رسیږي. نو تر هغه موږ انتظار کوو ورته. همدغه چې رسیږي موږ به ویډیو ودرو. که همدغه پروسس یا دغه لاین بار سر ته ورسېدو، د دې نه وروسته یو دا رقم وینډو موږ ته راخلاص شوله. دلته به موږ الاو اکسس باندې کلیک وکړو. کله مو چې هلته په الاو اکسس باندې کلیک وکړو موږ ته دا رقم وینډو راخلاصېږي، او دلته مطلب ویل شوي چې کنټرول پینل کې دا اوس چالان شي یا چالان نه شي، همدغه زم موږ ورته وایي چالان دې شي، او چک مو ورته بدلولی دی. نه وروسته فینیش. موږ سره اوس زمپ انسټال شو. وایي چې تاسې په کومه ژبه کې د غوښتنه غواړئ. همدغه پخوانۍ دوه ژبې وي چې انګلیسي او بل شی و، پلان شو. موږ څه شی ورته انتخابوو؟ انګلیسي ورته انتخابوو. او دې کې چې کوو سیو کوئ. نو د موږ سره اوس چې سو زمپ چالانه سو، زمپ کار شروع کړو. د زمپ کار د موږ سره دلته معلومېږي. ګوره دلته مقصد شی ده، زمپ چالانه شوی ده، صحیح ده.
دلته هم تاسو ته همدغه تشریح شوي دي چې کله مو زمپ انسټال کړ بیا تاسو په سی ډرایو کې سی ډرایو هغلته د زمپ په نامه فولډر ده، په زمپ په نامه فولډر کې بیا د htdos په نامه باندې یو بل فولډر ده. په همغه فولډر کې به تاسو چې ثبتوئ دغه کوم فایل چې تاسو جوړ کړی ده همدغه فایل به انسټالوئ. ښه اوس راځو مثلا څنګه کله چې زه راسم یو نوټپډ فایل به راخلاص کړو یا به ډریمور راخلاص کړو. نو اوس مثلا دغه زمپ موږ چلانو، نو راځو موږ د شو هایډ باندې دلته کلیک کوو. نو دلته موږ سره که چېرته اپاچي سرور سټاپ وي وسټاپ ده راسره دا موږ سټارټ کوو. صحیح ده، دا موږ سره چلان شو. ښه د دې نه وروسته راځو ډریمور ته زه یو PHP فایل اخلم، دا د PHP فایل ده. راځو د کوډ برخې ته او دلته لیکو چې PHP لپاره موږ کوډ کوو او دلته زه لیکم چې ایکو ما چې ایکو کا چې شو کا یوازې ورته لیکم چې ویلکم. خاص همدغه میسیج مې ولیکه. د دې نه وروسته راځم فایل ته او داسې یوازې یې سیو کوم. کوم ځای کې سیو کوو ګوره موږ سره تیار همدغه فولډر انتخاب شوی. که نه وي انتخاب شوی راځو کوم ځای ته سی ته، بیا په سی کې زمپ ګورو او په زمپ کې htdos ګورو، htdos پیدا سو او دلته به ورته ولیکو چې د چې په نامه باندې ثبتوو مثلا د first.php اوکې فرست په نامه باندې ځکه PHP مخکې اخیستل شوی ایکسټنشن دلته ضرورت نشته په ډریمور کې او دا سیو کوو. صحیح ده. کله مو چې دا سیو کړ د دې نه وروسته سره دې تاسې اکسس کوئ نو راځو یو براوزر خلاصوو. کله مو چې براوزر خلاص کړ په سرچ باکس کې د دې URL ورته ورکوو. URL چې دا موږ به څه ورته ورکوو چې مثلا لوکل هاست همدغه صفحې نوم ډیش بیا د چې همدغه صفحې نوم موږ چې ورته ورکړی و د first.php همدا نوم ورته ورکړی. نو همدغه صفحه موږ سره چې سوله همدغه هلته موږ سره اکسس شوله. دلته موږ ویلکم لیکلی و، موږ ته ویلکم چې سو دلته شو سو. د په حالات کې کله چې د موږ سره دغه زمپ چلان وي، که زمپ چلان نه وي موږ بیا هم دې ته لاسرسی نسو پیدا کولی ځکه چې دا چېرته ده دا د موږ سره په سرور کې رن کېږي او سرور که چېرته زمپ چلان نه وي د موږ سره سرور هم چلان نه ده او یا که دلته موږ سرور اپاچي سرور سټاپ کو بیا هم موږ لاسرسی نسو پیدا کولی. صحیح. نو اوس که زه د دې صفحې فیچ سورس ګورم، راځم ویو فیچ سورس یې ګورم، نو دلته ګوره هغه د PHP کوډ د موږ سره دلته نه ښکاره کېږي. صحیح ده چې PHP کوم کوډ ده هغه موږ سره دلته نه ښکاره کېږي اوکو یا PHP. ولې؟ ځکه چې دا په سرور کې رن کېږي او د هغه نه وروسته بیا موږ ته په کلاینټ کې شروع کېږي یا براوزر باندې شروع کېږي. دا کوډ په کلاینټ باندې نه ده، دا کوډ په چې کې رن کېږي په یو سرور کې رن کېږي. خدای دې وکړي چې پوه شوي په راتلونکي درسونو کې به موږ د PHP د زده کړې سره سره به په یو پروجیکټ باندې هم کار کوو او هغه هر فایل به موږ په همدغه htdos کې ثبتوو. بیا به د همدغه لارې د دغه URL له لارې به موږ دې ته لاسرسی پیدا کوو، اکسس کوو به. او اوس په دې باندې پوه شولو چې څنګه موږ زمپ وکارو او په زمپ کارېدو کې نورې هم ډېرې خبرې دي. دلته په MySQL کې یو ډیټابیس جوړېږي، PHP کې بیا موږ هغه سره کنیکشن جوړوو، بیا به د هغه نه موږ ډیټا رااخلو او ډیټا به ورته بېرته انټر کوو. همدغه شان مختلف نور کارونه PHP کې به موږ کوو. نو خدای دې وکړي چې تر اخره موږ سره دغه درسونه تعقیب کوي او موږ ته خدای دومره انرژي راکړي چې تر اخره پورې تاسو ته همدغه درسونه وړاندې کړو. د ښه وخت په هیله مو